صبح زیبا و دلنگیز همه شما بیننده های عزیز ما در سراسر افغانستان و بیرون از کشور باز هم به خیر ادامه برنامه را از شبکه های آریانا و آریانا نیوز به طور زنده می و همچنان شنونده ما از طریق رادیو 5 آریانا اف هستین خدا کنه صبح قشنگ را تا این دم تجربه کرده باشین در این لحظات برنامه هم در رابطه با سرطان میخوایم صحبت بکنیم سرطان هم انواع گوناگون داره و اگر سر وقت جلوگیری و تداوی نشه امکان داره که زندگی فرد را به خطر مواجه بسازه و حتی افراد هستند که حیات خود را از دست میتن ولی از جمله انواع مختلف سرطان نو شایی سرطان در افغانستان سرطان میده همچنان هست که تعداد از مردم زمانه که مشکلات میده خود را جلوگیری نمی کنن و جدی نمی گیرن سبب میشه که پیشرفت بکنه و حتی امکان ایجاد سرطان را میتونه بشان فراهم بسازد. و در این رابطه هم مشخصا میخوایم صحبت بکنیم با مهمان بسیار عزیز و گرامی که همین لحظه در استودیو با ما هستن دکتر صاحب محترم جانداد احمد ویار مومند متخصص امراض سرطانی که صحبت های بیشتر و معلومات بیشتر در این مورد را از خودشان میخواد داشتیم دکتر صاحب سلام و صبح شما بخیر بسیار خوش آمدین به برنامه تاستم سلام خدای دیو چه جنک مرغ مپل کرده بسیار تشکر سلامت باشین ما خوشحال هستیم از حضور شما در برنامه ها زندگی تشکر خب دکتر شب زمانی که ما از سرطان مشنویم یا کلمه سرطان را مشنویم همه ما ترس بر ما پیدا میشه احساس و وحشت بر ما پیدا میشه و فکر میکنیم که هر که مساب به سرطان باشه به زودترین فرصت حیات خود را از دست میده ولی قبل از اینکه در رابطه با سرطان میده از شما بشنویم میخواهیم که در مورد وظیفه میده و کارکرد میده بر ما معلومات بدهید دیر من میده چه ده بدن یو له مهم غړو چې اساسي د غذائي مواد هضم دي معمولا مېده چي دا د ګيډې په قدامي برخه کې موقعیت لري چې شاو خواته کبد ده یا زیګر پانکراس ته تحال ده یا تورې او لاندې کلمی موقعیت لري خپل روسه مېده چي دا روسته د مریخ خښرو کیږي معمولا 15 برخه لري چې په تیبي سلاات کې ورته خپل کارډیا برخه ده چې هرڅه د مړین موقته لري ورپسې فوندس ده ورپسې باډي یا جسم ده ورپسې انترم رازي او پایلرس رازي پایلرس بیا دلته ما سره جوړي د څه نه کول مو سره دقیقاً خپل د پنځه برخه مېدا په دوه لويو برخه باندې ویشي چې یوتا بایده مېداوي بل ته قریبه مېداوي بله قریبه مې دا يا پراکسيمال استومک چي د درې برخلري چاغه به دوه اساسي دندلري یو اساسي دندې دا, دا چې خپل د هضمي انزایمونه افرزي چې هغه ته په تبي سلا کې اسید او پپسین وایل کیږي د دوه دو اساسي دندې د غذائي مواد هضم ده بسیار ښه بل اساسي دندې دا چې دوی دلته د انټرنسک فاکتور يا داخلي فاکتور په نامه یو شایمن ګلرو چداغه سیاسي دنده د غذایی مواد څخه د وټامین بي 12 د جذب ورپسې دومره خچيده د بایده ميداده یا ډيستل استومک ده چدا د خپل دنده د کوم مواد هضم شي دي هغه د کچني کولمو خواته ټيلاكري ترڅو په کچني کولمو کې د جذب پروسه سرعت ونيسي بسار هر کله چې خپل د مېدا حجري د نارمل حالت خاوږي د دو دوی تاخیر لهدا ډیر شي او خپل هاغه زړی حجره یا حجرات فرسوده کله چې دغه د منځلار نشي نو داغه په نتیجه کې دلته میوټیشنونه رامسته کیږي او دغه په نتیجه میده سرطان رامسته کیږي بله ډاکټر صاحب واقعا مې شما هم گفتین قسمت های مختلف میده وظایف متفاوت و مهمه دارن نه. که هر کدامشان به نحو خود وظیفه خود را انجام می و زمانی که بالاخره مشکلات در حجرات به وجود بیا سبب میشه که آهسته آهسته سرطان در میده یک فرد تشکل بکنه حالا دکتر صاحب در رابطه به عوامل مساعد کننده برای ایجاد سرطان میده بر ما بگوین که چه فاکتورهایی و چه عوامل در قسمت فراهم ساختن زمینی سرطان در میده میتونن رول داشته باشن. بعضی فاکتورهای زمینساز موجود است که سبب یی میشه که یک شخص مساب به سرطان میده شود. بله ولی معمولا ما چیزی به نام سبب اصلی است که بایسه سرطان میده شود نداریم. بعضی فاکتورها است که وره زمینه مسایید مسد است تا یک شخص مساب به سرطان شود. مثلا خود عمر عمر ي از فتورها زمينه ساز برا سرطان ميد عن معمولا فت مش اش... اشخاص كهانصال ا و عمران بالا باش و اشاص مولا مصابب سرطان ميد مش فتور دمي زمينرا برا سرطان ميد مساد مسا جنس معولا سرطان ميد ند مردان بيشترا نبب زنان فاکتور سیسومی دی کی زمینه‌سازس برای سرطان میده موقعیت جغرافیاییست معمولاً سرطان میده در آسیای شرقی اروپای شرقی امریکا مرکزی او جنوبی بیشتر است نسبت به سایر نواحی جهان فاکتور دیګی کی زمینه‌نا مساعد میسازه به سرطان میده او انټونی اچ پیلوریس معمولاً اشخاصی کی انټونی اچ پیلوری داره و به وخت ادوی نشه با. ای زمینهساز است برا سرطان ميدهمعمولا فکتور دگی که زمینه را مساعد میسازه به سرطان ميده او عبارت از یک نوه وائرس اس به نام اeبو pن بارورس که اشخاص که مصاببزیس ای هم زمینهساز است برا سرطان ميده اشخاص چاق یک از فکتور خطر, خطر, خطر برای سرطان ميده است مولا اشخاص فا تاريخا فاملي سرطان داشت باشه اوهم ياز فتورها خطر ماش برا سرطان ميدا ي تعداد سندرومها يا امراض جينتيكي زمين را مساعد مسا بر سرطان ميدا نامها ازو مهم ن قابليتورشو ون اطلاحات طبي مولا اشخاص روب خونشان او نسبه به اشخاص دیګری بشتر مساویداست با سرطان میده میکانیزم دقیق ازي معلوم نيست کی اشخاصی کی گروپ خون ای داره مساو به سرطان میشه ا مم در معمولا سرطان میده انواع مختلف داره دقیق کی ازونه اډینو کارسینوما کی هغه استیلای 20 90 90 الی 90.2 درصد اشخاصی کی مساو به سرطان میده س وډین کارسینوماست صایر انوای کې شخص مسوب بسر اتره مېده به د ډاکټر مراجعه کوي او ډاکټر مېبینې معمولا سکوم سل کارسینوما سمال سل کارسینوما نیورو اینڈوکرون کارسینوما او همچون میټانا ګیست په نوم ګیست یک نوټومور اس کی ګیستو اینټرسینل استومل ټومور ورش میګا یی هم شخص مې می مې داشته باشه او معمولا دیګا لیمفومها میټانا د مېده ها, ها تاسوس کنه <دقن> همچنان معمولا گفته میشه که سرطان ميده دومین سبب معمول مر بعد از سرطان ره در جهان هست <مهن> سالانه در حدود 1 ملیون اشخاص به سرطان ميده مصاب میشه و از این جمله حدود زر اشخاص از این مراسم میمر بله متاسفانه امار مبتلیان به سرطان معده در افغانستان همجنان وجود درم ولی که سرطان معده در افغانستان از لحاظ رتبه رتببندی در مرتبه چندم قرار داره می خوایم از شما بشنویم معمولا سروی کې شوهده بود وایي سروی در شفخانی جمهوریت در مرکز سرطان ملی شوهده بود در اونجا معلوم شوهده بود که سرطان معده ده ردو جنس هم در مرد او هم در زن در ردی چورو اومده بودن با. معمولا در زنان در افغانستان اولين ب کانسره کی یا سرطانی کی نزد زنان تاسیس میکنه او عبارت از سیډیس بعد ازو میریمه بعد ازو لیمفوما ها و بعد ازو میدا بعض در مردان که اس اولين سرطان میریس دوم معمولا سرطان لیمفوما و چیز میده بله دقیقا حالا دکتر صاحب در رابطه با اعراض و علائم یا هم نشانه های سرطان میده بر ما معلومات بتین که اگر یک فرد مصاب به سرطان میده میشه آیا قبل از قبل نشانه های هم در بدنش ظهور میکنه و خودش از بعض مشکلات شکایت میکنه که مشخص بکنه که مصاب به سرطان میده است یا خیر معمولا کله چی اشخاص خپل سرطان یا لهغه ناروغی او چې تراغه پوره نخينه خاني د انسان په بدن کې نه پیدا کیږي ترڅو چې کله د اخیری مرحله ته نه رسیدل معمولا نارفساس چې کله مراجعه کوي خو هغه نخينه خاني چې په نور د مېدی بنور ناروغي کې شخص لري په دې مریض کې همي بس معمولا شخص د مېدی له درد د ګېډ له ناراحته د اسهالاتو نه د قبضیت نه د زیړينه ا ا همدارنګه مثلا کډایشي شخص په خپل استفراغ کې وینه ولري او شخص د وزن له کمښت څخه شکایت کوي همدارنګه کچیر ته د سرطان د بدن نور غړوت تللی مثلا کچیر د د سرطان راغلی سګوته یا ریه ته نو معمولا شخص له نفستنګي ټوخي په بلغم کې د وینه راتاک د دت څخه شکایت کوي کچیر ته د سرطان زیګر ته تللی معمولا شس له تهوه یا دلبدي واستفراغات څخه شکایت کوي له خارج څخه شکایت کوي همدارنګه شخص شکایت کې لزیړی یا زردی چخه <applause> او که چیرې مثلا د هردو ته تلای نو شخص د هډوکو له د درد شکایت کوي بله پس نشونه های مشخص هم داره و قبل از اینکه مشکل ما پیشرفته تر شوه خوب است که ما اگر کوم مشکل در قسمت میده خود احساس میکنیم حتما نزد دکتر صاحب متخصص سیستم حزمی مراجعه بکنیم که مشکل ما قبل از پیشرفتش واقع شوه حالا دکتر صاحب کوتاه در مورد راه های تشخیص و تداوی سرطان میده شما مشنه. معمولا کله چې زمانه کې یو شخص مشکوک برزي شوه کې سرطان معده داره باید نزد د ډاکټر متخصص امراض سرطان مراجعه کنه ډاکټر امراض سرطان شخص را ماینه میکنه تاریخچه ازوره میوینه ماینه فزیکی میکنه او یو اکټيواد ماینات میته بله شخص را روان میکنه به متخصص سیستم هضمي اونځه باید اندوسکوپی شاو او ستریق اندوسکوپی باید از اونځه یو بایپسي گرفته شاو یا که ټوکلې غوښه باید ګرفته شوه ای باید روان شوه په لابراتوار وختي کې در لابراتوار روان میشه اونجا باید هیستوپاتولوجي متخصص هیستوپاتولوجي باید باشه تا ای با ایपीएससी را ببینه بعد ازو شخصي کې ما تشخيص یې ازو د دستي ازو ميباشه نزد ډاکټر متخصص امراض سرطانی مراجعه میکنه ډاکټر متخصص امراض سرطانی بعد از تشخيص یې ازو یک تعداد معاینات تخصصي دیګری را انجام میتا بسیار. تا مریضه مرحله بندی بکنه و با خود منیجمنت تداوی در نظر بگیر. بسیار عالی دکتر صاحب یک دنیا تشکر از صحبت های تان که مفصل در مورد میده و همچنان سرطان میده بر ما و بینندای عزیز معلومات دادین انشالله که در برنامه آینده هم همکاری شما را بیشتر داشته باشه تشکر اوقات خوب و خوش بهتان میخوایم خدا از شما هم قلبا تشکر هموطنان عزیز که تا لحظه با برنامه خودتان صبح و زندگی هستین همچنان در ادامه برنامه با ما باشین و امیدوار هستم که صحبت ها و توصیح های دکتر صاحب را شنیده باشین و توصیح هایشان جدی بگیرین تا که خدای نخواسته بنوای مختلف امراض میده و همچنان سرطان میده مصاب نشین ادامه برنامه صبح و زندگی باز هم جریان خواد داشت ولی قبل از که به طرف داشته های بعدی برنامه بریم وقفه بسیار کوتاه داریم